په پویګو غنا په لایقیسه تا که زمون په کلو کې شتا کنيشتا د داګې پښتنو د توتاره داګې پښتنو د ثوابې پښتنو د پښتو د کلتوري برخه ژوندې ساتلې ده د ډېر درد مستحق دي ما یو څو شعرونه لیکلي په پېښور کې پر هر مه جوړوه په پېښور کې پر هر مه جوړوه لا د کابل پر هر ورغلی نه دی دلته لا بل د وینو جام وی هغه ډک جام دې لا ګوټلی نه دی د ښکلي سوات نه په قلاره کېنه په ښایستونو لمبې مه بلوه یا د ښکلا او رنګینو قاتله په ګلابونو لمبې مه بلوه کړه دې بې کوره د سوات ښکلي خلک ولې د زړه کې دردېدلی نه دی دلته لا بل د وینو جام ډکوې هغه ډک جام دې لا ګوټلی نه دی که یې پردي وجني د امن په نوم که د مذهب په نوم یې خپل قتلوي زما زړګې خو به دردېږي که نه څوک چې زما د سیمې ګل قتلوي څومره چې نن سبا پښتون قتلېږي دومره لا چا انسان وژلی نه دی دلته لا بل د وینو جام ډکوې هغه ډک جام دې لا ګوټلی نه دی تا د کابل اور لپوکي ورکول وزیرستان دې په لمبه لمبه کو ما د هغې چمن ګلونه جړل دا ګلستان دې په لمبه لمبه کو ساده پښتونه ستا سبا خراب دی چې دې د نن ګریوان ګنډلی نه دی په پېښور کې پر هر مه جوړوه لا د کابل پر هر ورغلی نه دی داسې خاموشه داسې چپ ولې یې یا زما نر او غیرتي پښتونه تا به د ننګ په وخت میدان ته دنګل اوس خو اوده شوې ننګیالي پښتونه د خپل پټي په سر خورو قتلوې غیرت په قام دې لړزېدلی نه دی دلته لا بل د وینو جام ډکوې هغه ډک جام دې لا ګوټلی نه دی ډېره مننه ژوندي نه یو خو دعوت ژوندانه کړو ژوندي نه یو خو دعوت ژوندانه کړو لا تر اوسه پوه نه شو چې دا څه کړو او خلق ځان ساتي د بل کلي پتنی نه خلق ځان ساتي د بل کلي پتنی نه مونږ په خپله خاوره خپلو خلکو مړه کړو وچې شونډې سپورې سڼې جامې سیرې دې سوچونو مونږ بې وخته زاړه کړو او که حالاتو ځان ته پرېښودو خالده غم به هله د شلېدلي ګرېوانه کړو تا یو سندره وړاندې کوم سوچ اخلاص د سرو ګلونو کرن وي خور چې په سر لی په سما غر نه وي یار تر هغې کلی تم رازا هو یار تر هغې کلی تم رازا دلتا دلتا چمپا چمبا پراتلو باندستو مانشی دلتا دلتا زان زانی دا نفرتو نا دی حسینا پمینا بدگو مانشی نور چرا خطنے پخے برنوی سوچی مالا کن باندی سہر نوی یار تر حغی کلی تم رازا ہو یار تر حغی کلی تم رازا دلتا دلتا لاد من وادی ہیری دی دلتا دو وفا خبر جرم دی دلتا دلتا گلالی پور کی گیری دلتا خندا خبر جرم دے سوچے اباسن پکڑا سر نوی ویخچ سو دا خوب پہ خبر نوی یار تر حغی کلی تم رازا ہو یار تر حغی کلی تم رازا تبا تبا خائستو
نه د ځوانۍ غواړي زه لا خپل سینګار ته جوړ